رحمان بابا سوک وو دیتا رحمان بابا ولی ویلے کیگی بخیر راغلی زیم لانجمار ملگرو پا مخ دا دنیا با داسی پختون نوی چی غیب دا رحمان بابا نم نیوری دلی و دا رحمان بابا شیرون بی نیوری دلی و رحمان بابا پا اصل کی سوک و دا دیرو کم و خلکو تا پاتا دا کم رتبه و کم مرتبه چی دا امرالقیس پا عربی جبا کی دا ویلیم شیکسپیر پا انگلش جبا کی دا دا مولانا جلال الدین رومی سے پا فارسی جبا کی دا دا تولستوی پا روشن جبا کی دا ام آغا رتبه و آغا مرتبه دا رحمان بابا پا پختو جبا کی دا ملگرو نن بزا تاسو تا دا رحمان بابا دا جوند پورا تاریخ پا دو برخو که بیانو پا اولانه برخه که بزا تاسو تا دا رحمان بابا تعرف کوم چی رحمان بابا سوکو پا دویم برخه که با تاسو تا دا رحمان بابا دا سوچ و داغی دا کار پا بارا که ویم چی دا رحمان بابا سوچ سو و رحمان بابا کارو نسس کردی دی دا اسلام و دا پختو دا پارا نرازو دا ویدیو اولانه برخی طرف تا چی رحمان بابا سوک وو ملگرو دا رحمان بابا پورا نوم عبدالرحمن وو دا پشپاڑ سو دو دیرشم کال کی پا بادر کلی کی پیدا شوه وو بادر کلی دا پیخور کوارد طرف ته په یو سو میله فاصله باندې اوسو موجود ده دغه شان که د رحمان بابا د وفات د تاریخ خبر او کړی شنو رحمان بابا په 1915 کال کې وفات شوه یعنی د رحمان بابا ټول ژوند 3 کال او که د رحمان بابا د خاندان خبر او کړی شنو تاریخ لیکلو والا لیکي چې د رحمان بابا پلار عبدالستار خان د خپل کلی ملک او رحمان بابا د یو مالدار کورنۍ سره تعلق لرلو خو د مالدارتوب باوجود به رحمان بابا د ملنګۍ او فقیرۍ سره مینه لرله د رحمان بابا د ملنګۍ او د فقیرۍ سره د مینې حقیقت د رحمان بابا د دې شعر نو معلومیږي چې رحمان بابا وایي نشي د خانانو ملنګانو سره کلی چرته عزیز خان چرته ملنګ عبدالرحمن د رحمان بابا د دې شعر نه تاسو په خپل اندازه لګولی شئ چې رحمان بابا د ملنګۍ سره څومره مینه لرله د دې نه علاوه که موږ د رحمان بابا د واده په باره کې خبره وکړو تاریخ لیکلو والا لیکي چې رحمان بابا واده کړی و د دې یوه لور وو یوې زوی و خو زوی وفات شوی و او لور یې واده کړی و نو د رحمان بابا د لور نه چې کوم اولاد و د هغې بیا کوم نسل و هغه اوس هم شته رحمان بابا د تعلیم په باره کې خبر او کړی شي نو په پټه خزانه نومي کتاب کې لیکلی شوی دی چې رحمان بابا خپل لومبه یعنی اولنې تعلیم د مولانا محمد یوسف نه حاصل کړی و بیا د هغې نه پس د 1415 کالو په عمر کې رحمان بابا د قرآن تعلیم د مولانا عبدالحق نه حاصل کړی و که د ژبو خبر او کړی شي نو رحمان بابا د پښتو سره سره په عربۍ او په فارسی ژبه کې هم ډېر ماهر و او د رحمان بابا سره د قرآن او د حدیث علم هم ډېر و د دې نه علاوه رحمان بابا په تصوف باندې هم ډېر پوی و او تصوف د الله د نیکانو بندگانو یو صوفیانه سوچ ته وای اوس رازو دی خبری طرف ته چې رحمان بابا شاعری کله شروع کړي وا د دې په باره کې تاریخ لیکلو والا لیکي چې رحمان بابا د الکوالی په عمر کې شاعری شروع کړي وا او د خپل کور په خوا کې د خور په غاړه به رحمان بابا د خپل یو مجنون نومې ملګری سره په کاڼو باندې خپل شاعری لیکله او بیا به خلک هلته تلل او هغه کاڼي به یې راټولول او دغه شان به د رحمان بابا شاعری په خلکو کې خورېده د دې نه بعد اوس موږ رازو د رحمان بابا د سوچ او د هغې کار طرف ته چې د رحمان بابا سوچ څه او هغې څه کارونه کړي دی د اسلام او د پښتو د پاره بلګرو که د رحمان بابا شیرونه مونږ وګورو نو په هغې کې رحمان بابا د عشق حقیقي ذکر کړی دی د عشق حقیقي مطلب دا دی چې رحمان بابا په خپلو شعرونو کې د الله او د هغې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم سره د مینې ذکر کړی دی د رحمان بابا سوچ دا و چې زه خلکو ته هم د خلکو د سوچ مطابق د خپلو شعرونو په ذریعه د اسلام او د مذهب اصول ورزده کړم همدغه وجه ده چې د رحمان بابا په شعرونو کې مونږ ته د جهان مینه ښکاري د رحمان بابا شعرونه مونږ له د وفادارۍ د سړیتوب د سادګۍ او د امن درس راکوي ملګرو د خپل کلی د یو ملک زوی رحمان بابا د الله او د هغې د رسول په مینه کې دومره ډوب شوی و چې هغې ته د خپل پلار ملکی د هغې مال دولت او د دنیا هیڅ هم نه ښکارېدل بلکې رحمان بابا به هر وخت د فقیرۍ او د سادګۍ ژوند تېروه او دا کوشش به یې کوو چې زه خلکو ته د سادګۍ د مینې او د امن لاره وښیم که د رحمان بابا د مزار خبره وکړی شي نو د رحمان بابا مزار اوس هم د پېښور نه په یو څو منټه فاصله باندې په بادر کلی کې موجود دی ملګرو کېدای شي چې تاسو ته دا پته وي یا به تاسو مخکې زما د خولې نه دا اورېدلی وي چې زه د مولانا بجلیګر صاحب ډېر غټ فین یم او ما روسټینګ هم د مولانا بجلیګر صاحب د بیانونو اورېدلو نه بعد شروع کړی و مولانا بجلیګر صاحب دی الله وبخښي هغې چې به کله هم د حدیث ترجمه بیانوله نو د رحمان بابا د شعر حواله به یې پکې ورکوله نو یو ځای کې چا د بجلیګر مولانا صاحب نه تپوس وکړو چې ته رحمان بابا ولې دومره یادې ولې بار بار د رحمان بابا شعر په خپل بیان کې وې نو مولانا بجلیګر صاحب چې هغه کس ته په جواب کې څه ویل زه غواړم چې هغه درته په خپل بیان کړم خو زما د خولې نه دومره مزه نه کوي لکه څومره مزه چې د مولانا بجلیګر صاحب د خولې نه کوي دی وجه نه زه تاسو ته د بجلیګر مولانا صاحب په آواز کې هغه 2 منټه قصه اورم چې بجلیګر مولانا صاحب د رحمان بابا په باره کې هغه کس ته په جواب کې څه ویل په غور سره یې واورئ دا رحمان بابا چې زه درته وړاندې رستو کوم دا څه معمولي سړی نه دا مالی دلی دی د نن نه 23 کاله مخکې
اتیش کال مخ کی د قبر جوړه دو او زتلو چتلو منو لحد سرای بنیاد کنست او خاریان چې د گلکارانو نزا بنیاد تور کوشما اغز مکه خورجن غوندیدا نو داس په جبل می ا د لحد سایډ اوال چې اومه والو غرب شو چې په دې مخ باندې اغل دیوال ور سوریش چې دننه ګور مسمړه پرو دومره دومره زلفی دی گیره کی سپین زیات او تور کم او د شوی کړه خامتا کپنې اگل کارانو پاس چغل کی چ اوتیا اوتیا خدا نو منے کی کرنے مال تسی بھی تلے آو مال تا سم لان دے راش اغیم را کوشو سٹوڑ رپی او یری ما اگی تا پ ان کو کی وی چ تسی میرے ہاتھ تے پیر نو پکڑو تے میں اندر ہاتھ کرنا زلاس ورنہ نہ باسم کدی مڑی رانی وما کنا نورامی کا لاس میں ورنہ نہ اس پدے مخ لاس وا پدے گیرا کپن پدے زیون پدے لاسونا سر ویخت پاک زے کے ناستم داسی پروت تے لکہ وستی چیخ یو پنزم نٹا میں پلاس وا ملکی دے شی اسی جان چے چھا تسلی میں ہوش اگا دا سر لارے چے پو ویختو کی ودی و قسم پو خدای چے ہم صفاخ کارے دا دا دستر گو بانے نرائے گن دستر گی کلاوی پدی بنو میں مور تلاس ہو لگا جلاس میں ازل ننے اس تو نو ڈاڑا شو کینی یرے دا مزم چے پاس رو ختم آگی زر آگا سورے بند دا دا بجلیگر مولانا سیب داخلی واقع تاسو پخپل واری دا چے بجلیگر مولانا سیب بولی پار بیان کی دا رحمان بابا شیرو نوے مونگ رحمان بابا دا شاعر پنم بندی پی جنو خو رحمان بابا پاسل کی دا شاعر سر سر دا اللہ یا ولی او نیک بندہ ہم وو دیر خلق رحمان بابا تا صوفی شاعر وی یعنی وی چے رحمان بابا پخپل شیرونو کی دا اللہ و دا غی دا رسول سر دا مین ذکر کرے دے نو رحمان بابا صوفی شاعر دے دا خبر بالکل ٹک دا خو مونگ رحمان بابا تا صرف صوفی شاعرم نشو ویلے بلکہ رحمان بابا دا صوفیانہ شاعری سر سر داسی نور اوم ڈیرا شاعری کڑی دا پاغی کی دا پختو دا تاریخ و دا پختانو دا غیرت ترجمانی کڑی دا دا رحمان بابا شیرون داسی شیرون دی چی اغا منگ پا جماعت مدرسہ سکول بازار کور دکان لار جرگا پار زیکی ویلے شو دا رو سپوری بتاسو زیاد نہ زیاد دا رحمان بابا لس دو لس پنزل لس یا شل شیرون آوری دلی وی اوکا دا رحمان بابا دا پورا شیرون شمارو کڑی شنو دیوان رحمان بابا دا سلور سو و سلور و پانو کتاب دیو پا دی که طول دا رحمان بابا شیرون لکلی شو دول پختانو لپکار دی چی یو نه یو زل دیوان رحمان بابا لازمی اولولی و پسایی مانو پی زان پوی که یقینن دیر سبت ازده کی دا رحمان بابا دا جون دی یوه یوه واقع ما تاسو دا پا تفصیل سر بیان اول شروع کرل نو دیر لوی وقت با واخلی و پا مختصر طریقی سر ما تاسو دا رحمان بابا جون زکه بیان کو چی منگو تاسو طولو تا دا رحمان بابا دا جون پتا اولگی چی اغی دا اسلام و دا پختو دا پار سمر محنت کرده و منگ طول پختانو لپکار دی چی منگ دا پختانو تاریخی مشرانو نا زانو نا خبر کو دا غوی دا خبرو نا دا غوی دا واقعون او دا غوی دا جون را سبق زده کو انشاءاللہ زمونگ دا تاریخ بیانولو دا سلسلہ با امداسی جاری وی دیر شیوی ویڈیو ما دا پختانوں پا تاریخ باندی جوڑا کردی و پا غی کتا سمال بے حد مین را کردی دا غی دا پار یو جہان مننا انشاءاللہ مخ کی با داسی دا نور پختانو تاریخی مشرانو تاریخ پا نمبر نمبر تاسو دا بیانوم دا نن دا پار دا کافیو که ویڈیو مخو خشیوی وینا دا ویڈیو لائک که یو مخ کیوم شیر کئی او که تر او سپوری چا زمونگ یوٹیوب چینل لانجمار نی سبسکرائب کردی نو دا لازمی سبسکرائب کئی او ورسر دا بیل پا دی آئیکن باندیوم کلک کئی چی زمونگ دا راروان هر نوی ویڈیو نوٹیفیکیشن تاسو تا درزی نو راروان ویڈیو کو ملاوی گو خدا را تا پا کمنٹ کی لازمی ہوا ہے چی راروان ویڈیو کی دا چا تاریخ بیان کم دا خدای پامان پا